خدایا پاکه این پری حلو با باید نسی چلشی بیده دامو بوده علیکی من بارو جوال اپروکتی وی دا علیک مدری یا خدایا اصلا ریزر را ولی دا پر دیسی چلشی بیده علی خدایا را ورسیگی اگا بلی بعد خود نجل خلیم نواجیگی خدایا دو سبولی دا ولی دې خدای چې پراته دي دې له پیسو ورکړي دا خدای به انصاف ټول لکه د قرفولو قاتل دي ګر سینې حرام ور سینې بوتل می ولا ورکو او دا قزې نه رااله او دلته مواره ویجاړه پرې بدا خدای دې تبو پر پات داش پر ورزګار دا خلې نه خو دا باز نه سولان جوړجه مې مې دا که سي پرېګا مې د دې مو کې کې څنګه لکم د قشان پروت دی نه نو دې له کوم دا وای ورکړه دا خو ټول لشپه مې کې دا بلغم په دې خلر وته وې کوم دا وای دې ورکړه دا مې د دې دکان نه مغلې د بي را واغشت هغه وی وی ورکا ولې نیم بوتل دې نه ورکاو نیم دې نه ورکا ټول خدای تا تا په کاغذ دې کې چا پی لري یو ټوخي کا بوت دې ګور زړه دا وای دا کوم او هغه تاسو ته وای دا چې هغه کدي ماشوم دې ورکه کزه نه دې ورکه په خپل یې خپل کاکا هغه کې کمال څه دی چې هغه په سړي بي وشي نه راوي مطلب نشه پکې نشتا بغیر نشه شربت دی او ماشومان ډیر په مینه باندې سي ته به هم په مینه باندې سي خدای وو ته خپل کمال پکې نه چې کوو دې مونږه بیا ځي اته اورې ګټ کدي نه ګا مو دا بیا تم ځات نو پاسمان کې بلوان هم دا غوېم نه نه تر هغه تک کوو چې شربت زتا ته وېم ها ډاکټر سي ابرا کا دې می سدي دا د فارمیو کا خیلی پایتس سشید آه پایتسو دا شربت دی پایتسو دا پایتس او بل وسره سکوڑی گی پایتسو بس راو سمبا تی اوبا تی تسا اس طرح کا یہ فوت ہاں ڈاکٹر سیر بولتے دادی استعمال بس دادی استعمال دا سی دیکھنا بورا دا با اللہم قدر من کے جزر سچلو کا علیہ څنګه تاسو ښه ماشا کوئ نه نه وستی کی اجي نه ته ونه شانی نه زه دا ښه کې نه بالکل ټیک ټاک نه هاوته الله ښه شنه ته ښه هاوته دي سم پانوسی لګي کړي دا ونه زه دا څه ستاري راځه تاسو پوښي خزرې پوښه بچې دې پوښه او خور دې پوښه څنګه ولګه ماما سینه دې څنګه را بالکل ټیک بالکل ها ولګه Thank you.
پایتس خو پاوال نه نور خلق پاوال دي ټول دې سکلي دي ولما پایتس منند پډه گا